ته غواړې غلامي او غلامي زه د یو خدای کړم زه غرق ملنګ په جاره دې کیسې نه د منکر یم زه غرق ملنګ په جاره غزل دی چې دروازې مې د زړګي کلاو اکثر وي دروازې مې د زړګي کلاو اکثر وي ځکه جوړ پکې تل شور او کله شر وي په خندا یې پټوم د زړه دردونه دې نه لوی د پټېدو به کوم هنر وي عشق هم ځان له مذهب دې داسې وایم فکر کړمه د هر چا به دا نظر وي زه له مینې نه منکرو صف کې نه یم چې له مینې وي منکر آبه کافر وي حق ویل مې وظیفه د ژوندانه دی که خطر ضرب خطر جمع خطر وي او مینان په ټول لورایه معلومیږي په رنګونو باندې تور په زړو پرهر وي د عاشق سړي سو دغه نشانې دي بس تنها وي ګریوان سیر سر ببر وي او دلته حق ته چې څوک حق وایي نو سر خوري منصور صاحب دلته حق ته چې څوک حق وایي نو سر خوري چې د دین وطن غدار وي یا بهتر وي هاغه ورځ به د زغم نه وي غرق ملنګه چې ساقي او هم شافي مې خپل دلبر وي چې ساقي او هم شافي مې خپل دلبر وي سوچو شیرون نور دی چې زردار زوروره هرې وینه د منکر یم زردار زوروره هرې وینه د منکر یم دا دې چې راته وایې کلمې نه د منکر یم که ته پې خفه کېږې نو خفه شه زړه دې وچوه بغیر د سپین قرآن هرې فیصلې نه د منکر یم چې تا ته زنده‌باد چغې نارې وهیا نور دي زه سیخ ساده سړی یم زه دې نه د منکر یم ته غواړې غلامي او غلامي زه د یو خدای کړم زه غرق ملنګ په جاره دې کیسې نه د منکر یم زه غرق ملنګ په جاره نه چا په ګوړې نه په زارو به وژلی یمه اجاز صاحب نه چا په ګوړې نه په زارو به وژلی یمه ما که څه وویل نو بادارو به وژلی یمه دا ځکه مړ وم پښتنو تاسو ګواه اوسېږئ ما به حق ویلي واکدارو به وژلی یمه دا وطنپال زما ژوندون غواړي خو دا وطنپال زما ژوندون غواړي خو دې وطن پلورو او غدارو به وژلی یمه را سره مل دي دعاګانې د مورجانې خپلې مننه را سره مل دي دعاګانې د مورجانې خپلې که شوم یوازې دې خونخوارو به وژلی یمه نور خو څه نشته نه یې وس لرمه ښه پوهېږم خو غرق ملنګ خپلو اشعارو به وژلی یمه دا یو شعر د قرآن په مناسبت سره صغیر صاحب اجازه ده دا څنګه چې وجود کې زړه سینې اوچت مقام دی کشمیروال صاحب دا څنګه چې وجود کې زړه سینې اوچت مقام دی قرآن مجید هم دغسې منې اوچت مقام دی دا نور کتابونه لکه زر جواهرات دي خو دا پکې هیره د هیرې اوچت مقام دی که چرته دا کلام د په صحیح معنو کې زده کړو کچرته دا کلام دې په صحیح معنو کې زده کړو نو پوهه شه چې ستا د حافظې اوچت مقام دی دنیا کې زه منمه کتابونه بلا ډیر دي خو په ټولو کتابونو کې هم دې اوچت مقام دی په ژوند باندې په پوهه شي ژوند خوند به در معلوم شي په ژوند باندې به پوهه شي ژوند خوند به در معلوم شي لالیه دې کتاب هرې صفحې اوچت مقام دی بیا ښکلی پیغمبر مو لفظ لا ښودلی هغه خو نو هر لفظ او کیسې اوچت مقام دی نو څنګه به یې نه ستایم غرق ملنګ په شعر کې په زړه کې مې د دې د مرتبې اوچت مقام دی زنده باد